وڑکی لاہور پولیس پیو اہم کاروائی کی پزنزیرن بندیوانا د دیر شو کالو یو پیغلا بازیاب کھڑی دا او ملزمان ایوب او دہاغ زامن سیپ اللہ پتل اللہ پا موقع گرفتار کری دی دا پولیس مطابق پولیس پا موقع ماندی زنزیرون مات کرل او دا پیغلا جی نا یہ بازیاب اکڑا دا ڈی ایس پی چھوٹا لاہور تاج محمد خان او ایس ایچ او الطاف خان پا قیادت کی پیو پٹا اطلاع باندی پا جلسائی کی دا ایوب نمیو شخص کورتا اچانک چھاپا وہلا او پدی موقع پولیس سرا زنانا پولیس اہلکار ہم موجود وی دا پولیس وی نادا چی دولس کالا مخ کے دا غی پیغ لیتا طلاق ملاو شیو ولی مور اپلار و سرا دیر بد سلوک کولو نہ صرف یہ دا پا زنزیرونو تڑلی وا بلکہ پدی بای تشدد ہم کولو او ډیر خراب سلوکی و سرا کولو دا دین علاوہ دا پا یو ویران کوٹکی پا زنزیرونو تڑلی وا چرتا چی نہ بجلی وا او نہ دا اوبو سہولتو پا دی موقع ڈی ایس پی پریس کانفرنس تا سدا سرنگ اوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن پا چھوٹا لاہور کی جگم دے نو دا ظلم یو بلا انتہا منگولی دا چھ دا انسان وطا پا وجود باندے جگم دے نو وقت ادری گی واقعہ دا رہن دا چھ دا منگا پولیس تا جگم دے نو اطلاع ملو شوا چھ یو جنیا دا چھ ناسحانو میں دے او دا محمد ایوب دور دا دا چھ کم دے نو پا جلسے لار مانکے کی چھ کم دے نو پا کور کے پل پلار محمد ایوب اقل روریانو سیف اللہ او فضل اللہ دے چی کم دنو پزنزیرون باندے تڑلی دا او پدے باندے چی کم دنو رنگا رنگ ظلمون کئی او تقریباً دا دریو کالونا ظلم دا سلسلہ پدے باندے روان دا پدگا اطلاع باندے چی کم دنو منگا فوری طور پر ایکشن کے راگ لو او اسی چو سے با سارا زما موکی تلار او دا غزے کی چی کم دنو زان سر اخبرا لیڈی کانسٹیبل ہم بوتلا زمون لیڈی کانسٹیبل چې دا کور ته ننوتانو په حقیقت ننوتانو په حقیقت کې په یو تور تیار کوټه کې چې کوم دی چې نه پکې پکې او نه پکې لیټ او د ګرمۍ په دې موسم کې هغه ناصحا چې ناستا هغه په زنجیرونو باندې تړلې شي وه او د ظلم انتها دا ده چې د هغې کټ چې کوم دی نو ټول د میګونه ډکو یو ژوندي انسان سره چې میږي ګرځي نو تاسو په خپله سوچ وکړئ چې د دې غریبې باندې به څومره ظلم او جبر شوی وي دغه زنانه چې کومه وه دا ناصحا دا مونږ پولیس چې کوم دی نو د دغه کید نه را آزاده کړه او د هغې دومره وخت شوی چې هغه تعلم مکمل زنګینه وه او هغه زنځیر چې کوم دی نو د هغې په خپه کې چاقونه جوړ کړي دا جینې مونږ راوسته او د دې نه مو بیا چې کوم دی نو باقاعده راپورټ واخیسته چې هغې سه دا رنګ مونږ ته بیان وکړو چې د نن نه تقریبا دولس کاله وړاندې د دې واده شوی او بیا چې کوم دینو دریلو نه چاکې د وجې نه دې طلاق شوی نو د هغه لاسې بیا دا چې کوم دینو خپل پلار کړه راغلی وه او پلار یې چونکې دویم واده کړی نو د هغې د وجې نه د دې او د میرانۍ مور تر منځه چې عام د روټین خبرې دي خامخا جنګ جګړې په کور کې راځي نو په پلار باندې چې کوم دی نو دا خبره ډېره ناګواره وه چې د هغه دویمې ښځې سره دا لور ولې خبرې ترې اړې جګړې کوي نو د چې کوم دی نو د ظلم انتها وکړه او دا لوري چې کوم ده سره د خپلو زامنو په امداد سره په دغه تکه توره تیاره کوټه کې چې کوم دی نو د دریو کالو راسه تړلي وه چې یو زناور به هم څوک داسې ونه تړي د لیدو او د نه لیدو چې کوم دی نو ډېر زیات فرق دی الله پاک دې په موږ ټولو باندې خپل رحم وکړي او د داسې ظلم نه چې کوم دی نو موږ ټولو بچ وساتي نن شکر الحمدلله د چھوٹا لاہور پولیس یو ځلې بیا چې کوم دی نو یو ظالم د